دين مخكي ديرو بوس اسی تاسو په ایمان وي چې دین ډیر شي مرګري بد دیندارو ډیریږي خود فساق او چې د دیندارو مرګري ډیر شي نو تا ته بار بار د دې جماعت ما بار د دیندارو مرګري ډیر ښکاری خود بي دینو د دیندارو مرګري نشته د دیندارو مرګري نشته کو جماعت کے ناستے دروغ وے نخرے ہی نہیں تاسوے دا دیندار عمر گری ڈیر دی دا خان پنجرے کے خلق ڈیری کو دا مولا پو جماعت کے نو خان پا دین دیر پوئی گی کو مولا نو مولا چی دا قرآن ترجمہ کی دل تا سوکنے کی نہیں خان پنجرے کے خلق کی نہیں برنا کرنا تاسو اند دیندار عمر گری ڈیر رازے رسادت تا پوس کو مخ کی حیا ڈیر و کوس ڈیر ادا بے حیائی اس ڈیر و کو مخ کی چھ بے حیائی ڈیر اس ول نہ دا دین ڈیر ش تاسو نہ مات پوس کو چھ دین دیندارا با ڈیری جی او دیندارا چی ڈیر شی مرگری با دیندارو ڈیری جی زما پا پاکستان کی پسلو کسانو کی لس کسا دیندارا خود لے شرطا ہو خائے زرو کی لسو خائے بازار کی قصاب وانا نکی گلکار وانا نکی ترکان وانا نکی سوچا گوڑی ملاوی کی پی خالص ملاوی کی مل پیک خالص ملاوی ماست خالص ملاوی مسالہ خالص ملاوی اچھے خالص ملاوی نمیلاوی اوتو دین زید دا زمان دو ٹھون نگتا بیو پفتو بیو دا ٹھون نا گھٹ پی وکو بدا سڑے دے چھوی جین زید ولی ستا پکور کی پڑلاس کی دا سوکستا چھ پلاری وفات شی آو دا بچے دا دنیا سر وابسترے مدرسی تنزی جماعت تنزی تبلیغ والا سرنے کی نی آو دا بچے دا غسل ورکولے شی ستا پکور کی تالا غسل در کے اولو والا نشتا ستا پکور کی تا تا کفن غستو والا نشتا ستا پا جنازہ کی جنازی منزوئنو والا نشتا ستا قبر کی نسپارنو والا نشتا ستا دا قبر سر تا تلاوت کے اولو والا نشتا ستا دا قبر خبود تلاوت کے اولو والا نشتا او تاؤز لگیو چی دین جائے چلو آسان لطن پوس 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 سوکشتا چھ علماء سوابستنی دا تبلیغی جماعت سوابستنی دا دی دو خلقوں نا علاوہ چھ علماء او مرگری دی تبلیغی او مرگری تبلیغین داوی چھ ما پٹھولا سن نگئے کے یو زل چھ کمیس استو نو دا کمیس دا استو دعا می پٹھولا سن نگئے کے یو زل بیلی دا ساٹھ ستر سال کے جتا دے کمیس دے اس تو دعا پہ یو زلنہ دے ویلے ہتوے دین شتا دا سن دین دے چیزا پہ زناور باندی دلرگی بورا خورا دا سن دین دے رسول اللہ منتا دا دین پریخ ہے پیغمبر ماتا دا دین پریخ ہے کم دین کی چھنے مسلمان دو جیب نے پیسے پدو گئی اس دل کمال کر لے پکم معاشرہ کی چھ گلکار پدیڑے یو شانتکار کی او پٹی کا بل شانتکار کی قصاب میں چانتی رکی پتھول کی وانا کی پمارکٹ کی دشنو کلو تھوڑا اڑن میں ملاوی گی او پا آرہ تھوڑے 20 کلو لکلے دا او داد اجی سیب دا دکاندار اجی سیب دے دا با مدینی منوری تا اعتقاف لزید خیر اصب ہو جائے ستا زمیدار دوکہ کی ستا دکاندار وانا کی ستا قصاب دوکہ باز دے ستا گلکار دوکہ باز دے ستا ترکان دوکہ باز دے ستا لوار دوکہ باز دے ستا دماشری اہم فرچ ڈاکٹر دے دادا اگر کپنے دوائی لکی
کپتین چې د عیاشی د پاره او ټور ملاوی استاد علی باټری والا دوکواز دے ستاپ معاشره کې استاد مسلمان بچی چې بل کور وتا په بورقه کې به وتلا اوس په ماس کیوزی د مسلمانې بچی په تن باندې کپڑے پھیړې وی اوس نړۍ وی مخ کې کپڑے کھلاو وی اوس لنډې وی تنګې وی مخ کې کپڑے کھلاو وی اوس تنګې وی مخ کې کپڑے کھول غټې وی پھیړې وی اوس نړۍ وی مخ کې کپڑے زمې عزت مندو دا اگدی وی اوس لنډې وی مخکې به د مسلمان بچی چې د کور نه بار ته ووتله په لاره به یو کس مخسی کو دو کسانو به مخسی کو پنځو کسانو به مخسی کو یو دکاندار به مخسی کو لیکن نن د مسلمان بچی آنلاین په تمام دنیا کې قتلې شي ټیکټاکرانو نه تپوسو کې ناست دي تاسو د ټیک ټاک خاوندانو نه تپوس کوي د مسلمان لور د مسلمان د زوی سره آنلاین گیم کوي او چې گیم یې وکړو او گیم مې درنه وګټو نو ته به ماته ګډه شي ستا د مسلمان بچی خپل د مسلمان خور تا آنلاین وي ته به ماته ګډې دا د مسلمان لور چې گیم بیلی دا د دې مسلمان زوی ته ګډیږي او په تمام دنیا کې خلک دور کله ورته وي ما ته به دا اندام ښه کله ورته وي په بوتل به کینیو پاسې یوه مسلمانه بلې مسلمان نه تپوس کوي رومبنی زن چې ستا عزت خرابېدو نو چا سره خراب شوه څنګه خراب شوه پسند دې کا خراب شوه ستا څنګه وخت دی پیړ دې وخت دی نرې دې وخت دی غټ دې وخت دی ورکوټې دې وخت دی دا د مسلمان د لور آنلاین گفتگو را تمام دنیا یې ګوري توی دین چی رسول اللہ ماتا دا دین پریخ دا دین ماتا رسول اللہ پریخ دا دی دین دا پارا میں رسول اللہ خیلتا پوری کانی تڑلی دا دی دین دا خاطر میں رسول اللہ پتا ایم کی دری میلے پکانو اشتلے شوے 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 دا دی دین دا پارا چی مسلمان ورطا دین ہوئی دا دی دا پارا زما دا حضور بچی نہر پاتی شوی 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 مات چې رسول الله دین پر خود د دای پر خود مات خو رسول الله دین خود له دے مات د رسول الله لور حضرت فاطمه د خپل بابا نه پر خود پر خوشتوي حیا چې کوم دې چې خپل پلار نه حیا ز د کړي وا هغه را پر خود څنګه حضرت فاطمه په اخر وخت کې غسل وکړو کپڑے بدل کړی خادم ته وای چې زما روح اوزی مال به سو کلاس نه وړي مال به غسل نه را کوي مال به کفن نه را کوي او زما جنازه به د شپې په تیاری کې چت کی چې د فاطمه د جنازې په کټ باندې د پردي سړي نظر پرې نه نند سید خاندان بچی آن لائن دا جی خلقوں نے تپو سنے کہیں نند مسلمان بچے یو مسلمان یو پختون یو نوجوان دا مردان دا سیمی یو دا بلن تپوس کے گیم کو پنشمنٹ بکے پنشمنٹ دا سنگ کے بابا ورطوی چی گیم دے بیلو سے سزا پتور وانی با جرمانہ با ادا کے سنگا تب اخپلی کپلی لری کی کہ دا تمام دنیا کی تا خلق سی او بیور توی تب دا اخپلی مور خواہ کی ادریں گی دا اخپلی مور نبا پخپل لاس کپلی لری کی او دا اخپلی مور سبا لگیش دا دا مسلمان گفتگو پا تمام دنیا کی کافر و یہودی و عیسی و مجوسی او پختون و پنجابی و سندی و عرب و عجم ٹول گور دا زمان اسلام زما په معاشره کې دیشي ترقی کړې ده دا زما دین دی زما په معاشره کې دی ترقی کړې ده زما سپینګیره بابا دا د شملی خاوندو دا د چرګي سړیو دا عزتدارو دا د شملی دا شملورو خدا شملور بابا دا د پلاس کې بد غټو ټکو قرانو د جمعه په ګټ کې بناستو د قران تلاوت پکاو
اس میں دا شملور بابا سر سر تور کی او دا دمو پا منس کی ادری کی چه سنگ دم گڑی کی دا سپنگیر بابا و سر اقننگی گڑی کی سنگ چه اجرا گڑی کی دا سپنگیر بابا میں گڑی کی دا دا معشومان پا مجلس کی گڑی کی دا دا خضو مجلس کی گڑی کی دا دا سڑو مجلس کی گڑی کی دا سپنگیر بابا دا دا سپنو دکو نا خودے لحیا ورزی خود دا دا سپنو دکو نا خپن لحیا نورزی کما خبرہ میں غلطی دا تو ہے میں خبرہ میں غلط رکھے ہر دن بخبنا خبرہ واپس واس ستا دا دریو کالو ما شم گڑی کی ستا پسکول کی استاز چھ معمار قوم مرتبے لیشی معماران قوم مرتبے لیشی چھ دا دا امت معماران دی دا دا دے قوم سرمایہ دا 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 قوم بچی تا پا سٹیج باندے ناس دی او ستاو زمان دا یاول سو دولو سو کالو لوپ سکول کی گڑی کو نی گڑا کڑی پا خرم سکول کے دیزن ستا ما شم بچے گڑی ستا ما شم لور گڑی ستا ما شم لور گڑی ستا پیغ لور پا ٹور باندے لار سی دی شاہ زلمو سرا دل لونڈانو سرےو سے او بے پا پارک کی دا الکانو جنکیو سے گڑی ستا سکول کی گڑا ستا کالج کی گڑا ستا یونیورسٹی کی گڑا ستا پودر کی گڑا ستا پا سرک گڑا ستا دا پکنک پارک کی گڑا ستا پا اختر کی گڑا ستا دا اختر پشپا گڑا ستا پا چود آگست کی گڑا ستا پا چوک کی گڑا ستا پا خانے کی گڑا ستا اسی میں سے گڑا دا وارو وارو الکانو کی مریضان تکی خودلے او دی الکانو دی دا پارا چیز ما فالور زیرشی دا فالور پا پار دا زیدت دا پارا دا خپل تن کپڑے لنکر زانے بھی حجاب پتا تارا پارک کی دا دریو کالو لور دا دریو کالو خور دو ولس کالو رور گڑی او دا دیپ گڑا بانی پیسی پیدا کی کم رور چی با دا خور پسر لو پٹا چولا آغا رور ننخ پلا خور گڑی پیسی پی پیدا کی بابا با من نسید گو تی نونی و جماعت تا بے راوستو استاز تا بے کینو اسی نسید گو تی ننی ولی اجراغانو محفل تے بے مخی با دا پیخور دا بالا خانون خلقو دا مان ناوستل گڑالا نن دا پیخور بالا خانو تا ندیج نا خلق گڑالا کنی دا دی الکانو نا تا بوزو گئے ندیج نا اجراغانو نا خلق بالا خانو تا دی کنسی پا خدای میری قسم یو چیو اللہ زیر تما دوے دین لیر شوے ما تا خدا دین لگو خواہ کم لے کے دین زمان دا مسلمان لور بے حجابا زمان دا مسلمان نوجوان دستر گونا حیاء او اتلا دا پیگلے دستر گونا حیاء او اتلا دا معشوم دستر گونا حیاء او اتلا پلار بابا جیتا دین خودو نن پلار موبیل نیولے ازوی گڑی دا دریو کالو سلورو کالو دا پینزوں کالو معشوم بچے گڑی معشوم بچے گڑی پکور کی دن نگڑی یا ور تمور کی مرنی ولی یا خور نی ولی یا مور نی ولی یا پلاب نی ولی زیم گورم و تاسم گورم منگوی دین زیر شما تا خدا دین لگو خائن دا کم جے کی دیر چھے پلار با بچے وہ تو جماعت تا چھ قرآن زدکی وصول اللہ اس کی روپے ور کی زویے پاکے کڑوی پر ڈنی اوشین دا سوال دا دے چھ زمان پکلی کی جماعت مشتا زمان پکلی کی مدرسہ مشتا خود دی مدرسی نا ما تا خیر ولی ملاو نشو دی جماعت نا خیر ما تا ولی ملاو نشو اصل سوال دا دے زمان مرگری من تاوی خپل بچی جماعت تراور تا سطول پلاران جماعت تبو دلیے نند دی بچو ختم دے پناظرے سبق ہوئے لیں تاسم پناظرہ بانے سبق ہوئے لیں او پا دیڑا لاس کی دے سار چھاپا اسی کو تلاوت کر نم دے کر درزان نا تپوسو گا شل کا لکی دے قرآن ناگست
25 سال کې قرآن ناقص 30 سال به بګیوی داسې خلک به بګیوی چې په دیرش کال کې به قرآن نه ناقص ماته د معاشري دا افراد معلوم دي جماعت تراتلل کمال نه ده مدرسي تراتلل کمال نه ده د جماعت ما خیر ملاویدل دا کمال دي مَنْ يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ دانوئی چھ اللہ پاک چاہتا دا خیر لارا اخی ارادہ اوکی چھ اللہ اوئی زبا خیر رسون دا جماعت قدوس نا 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 دت دا دین پویا وری اس موتا سر دا دین پویشتا کون دا تزویہ میں چھ پہ جنازہ کی سو تکبیرات کی حکم اثر ہے بے اللہ اللہ خیر سوال مدارے چی جماعتم کی لکشتا مدرسم کی لکشتا دی جماعت نا خیر زمان کورتا ولی نرازی دی مدرسی نا خیر زمان کورتا ولی نرازی اصل وجہ دادا چی منگوی خیر بد جماعت نا کورتا رازی منگوی خیر بد مدرسی نا کورتا رازی دا جماعت نا دا چاکور تا خیر نزی دا مدرسی نا دا چاکور تا خیر نزی منگ جماعت کی جاروم وہو منگ جماعت لخختم روڑو منگ جماعت لسی مٹم روڑو منگ جماعت لسیخ مخلو منگ دا جماعت کی دا بلپ خیلم ساتو دا پکی خیلم ساتو دا باتون دا لوٹی خیلم ساتو زکا زما ذہن کی دارا چی جماعت سا محبت دا بزما پہ ایمان رنسی پہ او دو جماعت دا محبت دو اجنب اس ماکور تا دین رازی جماعت خود ابو جہل پکلی کی مو و ابو جہل کافر دو دنیا نتل ستاو زما دا کلی دو جماعت نا بہتر جماعت داغا پکلی کیو داغا جماعت دن بیت اللہ و ابو جہل کافر دو دنیا نتل او پا داغا جماعت کی چھ استاز نو خلق پا کی دریس روش پی تبوتان کی خوندل دا اللہ عبادت دینکو دبوتان عبادت دیکھو دا جماعت نا عبادت خانہ نو بوت خانہ جوڑا شوا او سوال دا دیں دا دی جماعت پا گوانڈین دیں یو گوانڈی ابو بکر صدیق تے یو گوانڈی ابو جہل دے دا دی جماعت نا ابو بکر تا خیر ملاو دے او ابو جہل تا ندے ملاو ولی ابو بکرم جماعت ترازی ابو جہلم جماعت ترازی ابو بکرم دو جماعت عزت گئی ابو جہلم دو جماعت عزت گئی ابو بکرم دو جماعت سا محبت شتا او دا ابو جہلم دو جماعت سا محبت شتا تواب دا بیت اللہ ابو بکرم گئی تواب دا بیت اللہ ابو جہلم گئی او دا بیت اللہ تعمیر کمزور شد نا دا مکی مشرکانو پیسلاو کلا چی دا بیت اللہ تعمیر بگیو پا پاکو پیسو پا حلالو پیسو پا خپلو پیسو دا بیت اللہ پا تعمیر کی ابو بکرم ای سواغستا او دا بیت اللہ پا تعمیر کی ابو جہلم ای سواغستا نسوال دا دے چی ابو جہلم جماعت ترازی ابو بکرم جماعت ترازی ابو جہلم دو جماعت عزت گئی ابو بکرم دو جماعت عزت گئی ابو بکرم دو جماعت سا محبت تے دا ابو جہلم دو جماعت سا محبت تے ابو بکرم پہ تواب گئی ابو جہلم تواب گئی ابو بکرم پیسے پہ جماعت لگئی ابو جہلم پیسے پہ جماعت لگئی وہ ایمان ابو بکر تا صرف ملاو دے ابو جہل تا ندے ملاو ولی اکی با وجدہ ابو بکر جماعتم فختے دا دی جماعت استاد محمد الرسول اللہ ام فختے دا ابو جہل جماعت فختے خود دی جماعت استاد ان دے ابو بکر پا جماعتم پیسی لگئی پا استاد ان لگئی ابو جہل پا جماعت پیسی لگئی پا استاد ان لگئی ابو بکر دا جماعت قدرم کئی دا استازم کئی ابو جہل دا جماعت قدر کئی خود استاز نہ کئی ابو بکر تا ایمان ملاو دے ابو جہل تا ندے ملاو دے تانا تا اس کم زما پکور کی دین ولی نشن زمان جماعت وقت ہے جماعت ترازو جماعت کی چاندور کون خود دی جماعت استازم ندے وقت منگ دو جماعت سا محبت ساتو خود جماعت تا استاز سر پڑھ کے بغض و کینہ و حسد و نفرت ساتو نما بخبر پوئیں گے
زمان پکور کی دین زکا نشتا ابو بکر نتا پوسو کا ستادا استاد با جولا مکا پریدی دا جماعت پا پریدی دا مدرسا با پریدی تبا جماعت پریدی کو استاد با پریدی ابو بکر وی علی زما استاد چی جماعت پریدی زبو سر جماعت پریدی ابو جہل تو ویا استاد دا دی جماعت با دا جماعت پریدی تبا استاد پریدی کو جماعت با پریدی ابو جہل ویز استاد پریدم جماعت ما پریدم ابو بکر استاد نہ دے پریخے ابو جہل جماعت نہ دے پریخے ایمان ابو بکر تمیلاو دے کو ابو جہل تمیلاو دے ابو بکر خو جماعت پریخے رسول اللہ چیز مکین تو نہ ابو بکر وسرت لے دے ابو بکر جماعت پریخے دے استاد انہ نے پریخے ابو جہل استاد پریخے دے جماعت انہ نے پریخے ایمان چاہتا ملاو شرے ابو بکر صدیق تا ملاو دے چاہتا کد جماعت مند چاہ کورتا دین راتا نو دین با دا ابو بکر کورتا راتا کد ابو جہل کورتا دا ابو جہل کورتا براتا زکر جماعت ابو جہل ندے پریخے خو دین دو جماعت نا نرازی دین دو جماعت با استاد نا کورتا رازی اللہ تا استاس وقت دے اقلی دلیل دے تویما یو سڑے پا دی لار راروان پیسی ور سردی یو دو کسا والا را پاسی دلو بی دا پیسی را کو پیسی نرا کے سر را دا بسر منگو تا سوئی سر ور کو پیسی ور کا سر ور کو پیسی ور کا سر ور کو پیسی اللہ پاک رسول اللہ توی اے محبوبا چکل دا مکی کافر گر چا پیر رالل دا رسول اللہ دا پور نگر چا پیر اکینا استل اللہ اور توی محبوبا مکم ورکا خانکا بم ورکا بیت اللہم ورکا حرمم ورکا مدرسم ورکا داری ارقم مدرسر زان مورکا اللہ تخوخ استاز دے اللہ تخوخ سوگ دے استاز دے سوگ دے استاز دے اللہ اور توی مات تخوخ زمان پر خبر پوئی انہیں سے محترم تشریف آوری انشاءاللہ دوی بے تفسیری خطاب کی زخم اللہ خبر اب مختصر راغون دو اس اللہ پاک تخوخ استاز دے منتخوخ جماعت دے ایو تپوز دنے کو ماتا متوجیش رسول اللہ پا دور کی دین دا مکینہ غالب شوئے کو دا مدینینہ اچھ کم دینا غالب شوئے دین دا کم دینا غالب شوئے دا کم دینا غالب شوئے دا مکینہ خو رسول اللہ ہجرت کرد حجرت دا خلق دا اغزین کی جب کمزے کی وسن رس دین غالب شد مدینینہ خو پا مدینہ کی جماعت نو پا مدینہ کی مدرسہ نو دین دا اغزین غالب شد جب کمزے کی جماعت و مدرسہ نو خو دا جماعت استازو دا مدرسی طالب دین پا اغزے کی مغلوبو چی جماعت مو مدرسن وا خواد کو اختیار دو جماعت دو امامو دو مدرسی دو استاد مدینین دین غالب شو مدینہ کی جماعت مو مدرسن وا خود مدینی اختیار دو مدینی دو مسجد دو امام من غالبی کو مغلوبی مکی والا مغلوبو کو غالبو مکی والا مغلوب شو دمدینی والا غالب شو ولی دمدینی خلقو مشرید جماعت امام لور کڑے وا او دمکی خلقو مشرید اخپل کلی خان و نواب و بڑیرہ لور کڑے وا استاذ اللہ پوست کم منگ پدی ملک غالبی کو مغلوبی ہو سفا خبر کوئی ولی زمانگ مشرید زمانگ دو جماعت دو امام پلاس کے نظر افغانستان کی طالبان غالب شو کو مغلوب شو اور طالبان سر انو جماعتو نو مدرسہ وا طالبان دا غرب سکو اسے دل پزنگل کے اسے دل پسمسو کے اسے دل دین دا اغزین غالب شو چھے کم زی کے دا مدرسی استاد دا مسجد امام ماتم تو جی شہا اس رازے یو تپوز دا نبل کو ننچ خلق لارشی وی مدینہ سودا با مدینہ کی کودا ولی مدینہ کی سودا ارزان سو
فضل سوا کالا بعد المدینه کی ارزانی دا ولی دا مدینی والاو خپل مشری دو جماعت امام دا مدرسی استاد دور کا فضل سوا کالا بعد المدینه کی ارزانی دا او افغانستان کی ارزانی میں کو گرانی دا دو کال مخ کی پا افغانستان کی دے طالب حکومت ملاوش طالب تا عالم دا پٹکی خاون پا اقتدار پا کورسائی کی ناستا ننستا دا پاکستان نال تڑیر ارزانی دا ستا پا پاکستان کی ڈالر دریو سو طرح سے دلے دے ال تا پشپیتر روپے دے پا کما پارمولے چی مدینہ کی ارزانی دا غلیوا پاک کا پارمولا افغانستان کی ارزانی دا لا ستا پا دی ملک کی بپا دک کا پارمولا ارزانی دا جی پا بلا پارمولا نرازی کو سو کوئی جزبا پا بلا ناما باندی حکومت واخلما و ارزانی براشی کو چاراوستن جسرا سوا آخری او بلا خبر افتکو سوالس وکالا اوشو کو سو دانوی چی پا مدینہ کی رانچا جیب والے و سورلس وکالا بادم دے بیت اللہ تا تواب پا دوران کے خلق جیبو نوئی وئی کو نہیں ہوئی دا مدینی والاو دا استاس قدر رکو اللہ کسی او خاوری قدردان کو برزو سورلس وکالا اشو پا مدینہ کے سپین نگا پی آن اس کو پا مدینہ کے سو غافی ناغا بس مردد ناہو اسفل سافلین کے راجی لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين اللہ تو جماعت کو وقت ہے کو استاد رسول اللہ تو جماعت کو وقت ہے کو استاد دلیل سر رسول اللہ جماعت کے لئے کم جماعت کی مسجد نبوی کی اگر جماعت چی دی رسمہ کی خریدار رسول اللہ دی اگر جماعت چی دی معمار و میں دی امام و خطیب رسول اللہ دی پدی جماعت کی رسول اللہ تشریف فرماد یو سڑے رالے دی جماعت یو ٹکڑا رسول اللہ وی دار جنت باغ دے پدہ کا جماعت کی رسول اللہ ناس دے چھنے کم جماعت مقتدی ابوبکر صدیق دے چھنے کم جماعت معزن بلال حبشی دے پدی جماعت کی رسول اللہ سے صحابہ ناس دے یو سڑے رالے پو جماعت کی میتے اس تکی ناس دے صدقی ناس دے صدقی ناس دے استاسونا تا پوسکو مسجد نبوی کی یو سڑے راش امیتے زکی دا لوی جرم دیکھو اور کوٹے جرم لوی جرم دیکھو اور کوٹے پا مسجد نبوی کی میتیازی کول لوی جرم دیکھو استا پکلی کی دا جماعت امام کو پا جماعت پا ممبر باندی سیاسی خبرو کی دا اگین غٹ جرم آگا جرم غٹ تکو دا نو رسول اللہ ناس دے اس سوال میں دا دے چھے پا دین تڑیر خیر ہوئی گے کو رسول اللہ ڈیر ہوئی دے پا دین منگ دیر غیرت کیوں کو رسول اللہ پہ کئی او غیرت پا منگ کی دیر دے کو صحابہو کی او دو صحابہو کی دیر کو پا رسول اللہ کی پا دین منگ دیر پوئی گے کو صحابہ صحابہ پہ دیر پوئی دل کو رسول اللہ نو دا سڑے میتے اس تک کینہ سے صحابہ اور پاس دے رسول اللہ تک کینہ سورتم ہوئے چی گلہ میتیزیو کی دو پر میتیزو بانی اوبو وڑا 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 او اگر توی مسجد دا عبادت زیدے دا میتیزو نباس اگر رسول اللہ پنی مئی کی دا میتیزو نبنے پاسو لے او استاد کلی یو انڈر را پاسی دا مسجد مولا توی مولی سے دا خبر بکیو دا بنی وہی گونا وی او سخلک راتوی چکل اند مسجد ملاب جماعت کی سیاسی خبر ہوکی نداد جماعت نا اوبا سی لتی ورکی رسول اللہ اگر سڑے میتے دیکھیں جماعت کی رسول اللہ صحابوں تنیوے چلتے ورکی معلوم ادار اچھتے دین مہین نہیں کہ پا دین مہین میں نظر ایخل کتے میں سڑے پلار راروان دے درجے اوپڑا او دا سر یو شدی دا یو دکان دا درزی دے یو دکان دا موچی دے او دا سر با پا درزی گنڈی کو پا موچی بے گنڈی پا درزی بے گنڈی کو پا موچی والی سر با پا درزی گنڈی کو پا موچی والی دل تا خطرہ جان دا نتوے داکٹر لبسم دا ٹک چھتی کم درزی داکٹر باسی دا تی موچی میستے چھے اگر سر اکم زیدار رسول بہت سر دا تی درزی میستے چھے اب کو درزی تنیویل چھے پکوں ورتو کنکی دے چھے پکوں ورتو لگو
خو پاغی نکے ولی اگر دی فن ماہر نہ دے خو چی پہ کمزے کی پہ دین بانے ما اتارا شو نو دین خودے مزنو زیو تا پوس در نکو ما زی ما تا گورے خان زیم بسم اللہ الرحمن اے ما شمانو کینے تاس دید مدرسو والا دا کاری منتا بدا چت پتی رامخی تکی دخلے خاطر گیدا چتا سیٹ تکی نامی پہ دی من کوسا پدی من کیوں سجدہ من کاری ارد مدرسے کی دامہ کی تکی نہیں پدی من کیوں سا دا چھتا بڑا کمرہ کی سنبال ساتھ ہے پوئی شویلتا ورد چھتا چھنے منیک دائی چکل دستر بندی کی گی بیارا پیسا بھائی دا اس پا خبر پوئی پانزو سن مرتی ہے جسم کی نے بس اگی جکم نے بس پتر لے دا خدای قدرت تے چکل دستی معشومان روالے نمتے چنجو بوتل دے گوٹم مولا ورد روائے پوئی باہر غرص میں ناکو ستاسو مخیط زیو جملہ ویما بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹک میوے لکو غلطا ٹک دکو غلطا ازا اس بے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹک دکو غلطا سوک بے غلط سامیت ہے سوکی سامیتوں نے شہر گئے زیز بسم اللہ کی تپوس کم بنی بسم اللہ کی دڑھوں بنے بعد اثر باردہ پدشتا زیز بل تپوس کم نا بسم اللہ جملہ دو کجوز دو جملے دو زیبل تپوس کو مبتدانہ کو خبر دا مضاب دے کو مضاب نہیں فیل نے کو فائن لے حال دے کو ذلحال دے موصوب دے کو صفت دے پتشتا نوچی دے بسم اللہ نہ نہیں خبر دے مسجد امام پسیر عباسی خوش سچل بھی کر سچل بھی کر اصل مسئلہ دادا منگ پا دین نہیں امین رسول اللہ دے صحابہ تو وہی سورت موئے اگر جماعت کی نکے سے اکڑی وہ رسول اللہ جسے پیڑا ندے اس دی دکے ندے ورکڑی صحابہ بانی وحلے ندے شڑلے ندے گریوان نے لیولے ندے او خیری ورطیو ظلم ندے وہ رسول اللہ میں علاقی تا اوے کسان دا قرآن خودل دا پارا اولے گلے مسئلہ پارا دا قرآن خودل دا پارا دا قرآن حافظان دی ورطوئی تاسو بدا گئی علاقی تلاشے خلقو تا با قرآن خی لارا کیوں سا خلقو دو گو گلا رسول اللہ میں دم رخا پشو دا اوے کسان شہیدان کل رسول اللہ میں یو میش متواتر پمانزک دننا پر لپسی ثابت قبلی تخیری کلی رال او زکوان قبلوا رسول اللہ میں ثابت قبلی تخیری کلی اسے اسڑی جماعت کی میتیہ جو کہ خیوزنی متخیری نے نکلی مجھے دا قرآن استاذ سرے دوکو کن سمرہ خیری وقت کری سمرہ کری یومیش دا رسول اللہ خلکی گا خونہ مات دا حضور شنڈ زخمی دا رسول اللہ سر مبارک زخمی دا رسول اللہ ترغولس کوٹی میدان کی پروت دے اوے تن صحابہ پراتری لچا اللہ سنہ کٹ لچا پوزی کٹ لچا غنگونہ کٹ لچا خپی کٹ رسول اللہ میں اغا خلقو تا چچا دا رسول اللہ ترو اولس ٹوٹے کڑے دے دری ورز مسلسل پر لپسی خیری نے نکلی دری کانے میں رسول اللہ سر خلقو بائی گانٹ کڑے دری ملے میں رسول اللہ خلقو پکانو اشترے دے دا رسول اللہ پچھہرہ لاری تکلی شوی دا رسول اللہ لورت تلاق ملاو شوی دا رسول اللہ بچائی حضرت زینب دستور لین را گردول شوی دا دا حضور دا بچائی حمل زائر شوی دے دا رسول اللہ پشن شامان خلقو گھن کی خیدے رسول اللہ میں دا تائب پوادیو کی پوینو سور دے دا اسمان پرشتو وس جڑنی پر رسول اللہ میں دری ورز متواتر خیرین لے مجھے دا قرآن دا استاذ ماملہ را لسمنہ خیرین کڑی سمنہ کڑی اس تپوس دا کم اللہ نبی دا جماعت خوفو کو استاذ خوف او تاس جماعت تپا خبر ہے وہ دا جماعت ندین نس دکی سو کوئی سولر امداللہ سولر سٹا کہ بسم اللہ دس دک لما پخار سو دین بس دکی گی دا استاذ دا جماعت دین بس دکی گی دا استاذ دا مدرسینا رسول اللہ میں ہوئی انما انا القاسم دا دین تقسیمون جا غزیم دین با استاذ تقسیمی انما بعثت معلما رسول اللہ وی بلغ عنی زمان خلق تا دین ورسا اللہ وی بلغ ما انزل الیک پیغمبرت تب خلق تا رسے رسول کا استاذ خضو خدیوی ویخ لی نچانا بے اخلو
دین واخلای د چانا ما آتاکم الرسولو چې پیغمبر سره کې اتوا ورکول والا کار د چان د تقسیم اول والا کار د استاد د جمعات نه دی جمعات په مکه کې وو چې استاد ته کې نه وو درې سو شپته بوتان په خلکو پر کې خونل د عبادت خانی نه بوتخانه جوړ کړو نن زمنګ په زندګو کې دین ولې نشته بس په خبره ختمو زمنګ په زندګو کې دین ځکه نشتا چې زمنګ جمعات وخت ته مدرسم خو خدا خود جمعات امام د مدرسې استاد نه وو من استاد پسینو من جمعات پسینو تاسو زمون چې کوم نه دین په معاشره کې زیات شو چې دین زیات شي مرګری د دیندارو بسه تیږي نن زمون د دیندارو پټکی خلکو را گزار نه ستا نو جوان زما د مسجد د مولا ګیرو نه کنځ ستا نو جوان د دې معاشري زما د مسجد د مولا پټکی ونه کنځ آزئی چې څو شو هغه وشو دا عزم وکړي چې ښه ویو کو بد وي نرم ویو کو سخت وي د خپل کلي د مسجد د امام پکې بچان د دې خبره الله دې خوږ دین راولي واخره الله منکم